نمونه کې له احترامات په لاهور کې عائشہ اکرام کوم ټیک ټاکر چي دا هغه باندې جسمانی او جنسي تیرې چې کوم شوی دی یو نه دو نه درې نه سلور نه سلور سوز کسانو نارینه او زناورو د هغې په شخصیت باندې حمله کړې ده، د هغې په ذات باندې حمله کړې ده، د هغې په جسم باندې حمله کړې ده، هغې سیکشولی اسالټ کړې ده، فزیکلی اسالټ کړې ده، هیراسمنټ یې کړی دی، هراسګي چې څه ته وایي او جسمانی زورنه چې څه ته وایي یا جنسي زورنه چې څه ته وایي د هغې شوي ده. زه چې کله په دې موضوع باندې پوسټ شیر کوم یا خبرې کوم نو ماته غني خلک وایي ده پته نه لګېږي دانشوران غوندې مقامي دانشوران چې ته په دې موضوعاتو کې دا دلچسپي ویلې علي ګوره زمونږ ټولو خیاندې شته، زمونږ ټولو میاندې شته، مونږ د دې معاشرې وګړي یو، مونږ په دې معاشره کې ژوند کوو، زمونږ به لوڼی ستاسې به لوڼی او مونږ ټول نن یقرا لوستل ډېره ښکلې خبره لیکلې وه یقینا که سړي زړه ودردېږي هغه لیکلي وه چې بخښنه غواړم خو داسې ده چې په دې معاشره کې د خدای چاره د لور غوندې رحمت نه ورکوي، ګنې ساتنه او د هغې ژوند ډېر زیات ګران دی. بیا راځم باډي شیمنګ ته، هغه ویکټم بلیمنګ ته. یو دینه مخکې یو بله خبره یاده شو، باچا خان بابا ویلي وو چې که تاسو د یو قام د تهذیب اندازه لګوئ نو د ښځو سره د هغې رویه وګورئ، کېښه نو دغه ښه تهذیبي یافته خلک دی او کېښه نه یي څومره چې دا خرابیږي نو دومره دغه خلک ځناور دی. لنډه خبره دا ده، نو په دې خبره باندې زما کلک ایمان دی چې څومره زمونږ په کور کې، زمونږ د کور نه بار، زمونږ په چاپیرچل کې، زمونږ د زنانو سره کومه رویه ده، دغه زمونږ د تهذیبي د تهذیب یو پیمانه ده او د سړیتوب یو پیمانه ده او د شایستګۍ پیمانه ده او دغه زمونږ د ایمان هم غټه پیمانه ده. زمونږ ایمان ظاهرانې مچیر اوس ویکټم بلیمنګ روان دی. ویکټم بلیمنګ څه شی دی؟ ویکټم بلیمنګ دا شی دی کنه سره سرکار چې کله جرم وشي نو موږ په زید ظالم مظلوم طرف ته په قلاره قلاره په طریقه طریقه په ټیکنیکلی هغه ته پړاغه ته راړو. دې ته وایي ویکټم بلیمنګ. مثلا نن چې عائشہ اکرام کومه ټیک ټاک د هغې ویکټم بلیمنګ کیږي چې دا په ټیک ټاک باندې ډېرې خرابې ویډیو جوړی او دې څه کول د خلکو مخکې او دا د سړو سره څه کول دا ګوره دا رویه چې کوم ده دا ویکټم بلیمنګ دی، یعنی الزام او پلا په مجرم باندې سوری په مجرم په ځای باندې په مظلوم باندې وراچیل. دا هغه چا سره چې ظلم شوی دی، هغه چا سره چې جبر شوی دی، هغه چا سره چې زیاتې شوی دی، هغه ته ګوتې نیول. دا داسې ده چې خدای مکه تاسو څوک لوټ کی د شپې په 12 بجې ته روانې، یا د کاري یا د کار نه یا چکر ته وته یا په لار دې څوک لوټ کی په خوشی لار او زه وایم چې بس ټیک ته غلا شوی دی خو بد شوی دی. خو داسې ده کنه چې دلم په دې لګې تلنه او په کار کنه دلم یو ټوپک تمانچا راکټ لانچر سب ټینک ساتل په کارونه. دا ویکټم بلیمنګ دی، دا بیا عزت په زید دی چې زه تاسو سره ودرېږم د مجرم خلاف، د غل خلاف، د ریپسټ خلاف اول شت کوم، زه تا بدنامول شروع کوم. پړه پتا دره چې تا ځان سره ټینک ویل نه ساته، تا ځان سره یو اپاچی هلیکاپټر ویل نه ساته، تا سره یو بیباون خو په کار دی کنه چې د کور نه وزیر څوک دی لوټي. دې ته وایي ویکټم بلیمنګ. همیشه ماشوم چې کله ریپ شي نو بس ویکټم بلیمنګ شروع کوي چې بس دې ملکي بے پردګي سیوا ده. بے پردګي خبر نه ده، په ډیرو ماشرو کې بے پردګي ډیره زیات سیوا ده. تاسو په دوبۍ او عرب ملکونو کې پاتې کیږي هلته هم دا مسلې زنه نم راوځي شاپنګ هم کوي بیکنی ما غوندي دا تی اصل ملکونو خلک صرف په دوبۍ کې، په قطر کې، په عمان کې، په دې ملکونو کې پاتې کیږي. زه د عرب ملکونو خبره کوم، د غریبي ملکونو خبره نه کوم. او په هغه کې خو کلم بیا داسې داسې قسم واقعات نه کیږي، زنا به کیږي، ګناه به کیږي، د هغې خبره زه نه کوم. هغه د فرد معامله ده، په کار ده چې ونه شي. خو چونکې دلته د ظلم او د ریپ او د جبر او د هیرسمنټ خبره زه کوم، دلته د زنانو هیرسمنټ کیږي او ډېر زیات بې توله کیږي او بیا ویکټم بلیمنګ کیږي. ښه دلته خو د دې ګناه وه چې دا ټیک ټاکر ده او دا داد او دا داد او لغړه ده که لغړم ګرځېدا پر اسکو زه چلو ګناه ورته کوي. هغه ماشوم ته څه ګناه ده چې 15 کالو شپږ کالو هغه نارینه ماشوم یعنی هلک چې کوم دی 10 کالو 12 کالو هغه 15 کسو شپږ کس راونی سي ریپ کی، اسالټ کی، هریس کی، سترګې روزي وته وي، پلارې خلک تنګی کنه دا کیږي نه. دا مونږ ګورو نه په دې معاشره کې، مونږ ټول د دې معاشرې خلک نو مونږ وینو نو نو هلته بیا د کمی پردې کمی بورقه هغه هلته به د بورقې څنګه چل کیږي کنه. 15 کالو ماشوم چې خلک راونی سي هلته به د بورقې څنګه چل کیږي، هلته بیا څنګه ویکټم بلیمنګ کیږي، هلته بیا مظلوم باندې او په مجبور باندې بیا څنګه الزام لګي. خبره دارا خب بیزه چې پر امیر خان کې کسان واغ کړه ریپ کړه او بیا یې ملک کړه 15 کسانو نو کو بیزی ته اوس کوم قسم بور قور واچو کنه. لکه خبره دادا نو د ظلم خلاف ودرېدل دي، ظلم ته ظالم ته ظالم ویل دي. په دا وخت کې خو اگر مگر چونکې چنانچه دا ظالم سره ودرېدل دي. دا مونږ چې اگر مگر چونکې پر دینه و اگر کدا و خیر خدا لکه خیر پورو جیل سینه ده کنه. لکه دا ټیک ده دا ظلم دی، خو لکه بله خبره دا ده کنه چې دا قسم رویه چې کوم دنو دا ویکټم بلیمنګ دی. دا ظالم له ظلم جواز پیدا کول دي او مظلوم سره د همدردۍ په ځای باندې په مظلوم پړه وراچی دي. نو مظلوم د پړې وراچیلو دا چکر چې دا موږ له بهر حل ختمول غواړي. او دا خبره چې مرد سره بوټ نه دی نو مرګ سره بوټ نه دی نو ښځه هم سیکشوال ټای نه ده. دام یاد ساتل پکار ټیک دزم مرد رپورٹ نه دی خو خزه ولی سیکشوال ټای دا چې بس ته به یې نه تا ته چې کله موقع په لاس درځي
یار یو خزه دا غل غړوم ګرځي کنه یوازې هم ګرځي دا کی دا کی دا د خپل کمې ده کمزوري ده تاله د اختیار چا در کړو مال د اختیار چا را کړ چې غزې سړ کما غې تستر ګروزي و ما غې بس خبرې وکما غ جسمانی تور ټچ کم په دې خارونو کې لګیا دي خا په پرده کې خزي په خارونو کې خپل ضرورتونه مجبور را ودی چا بسړی د چا باندې خلک ګوتی ور کوي کنه لکه to be prank to be prank khabar us de mauzuat bani khabar lagi safa pakar de khalak gut mande chot hoy palari pappa de sadar ke pap ya gut kharno ki tasubure da sari da zamung musalmanan chizan tar dindar khalak hoy zan ta pukhtana hoy zan ta haya izzat khalak hoy da khalak da chaluna kai no padi raviya ban de khpal gaur pakar de chira ke usuk la ghulum de ke usuk bezem de ke usik muqam da no muqana da zamung zimawari de chokle maka پدا ځکه موږ له خزم خلک راځي چې هغه ته د احترام په نظر باندې وګورنه چې هغه د سیکشوال ټای یا جنسي کلونه وګڼو ورته پدغه ویډیو کې تاسو وګورئ یو ځوان لګیا دی شین زورې لګولې د صرف د سره لاس ټچ کې څومره سیکشوال فرستریشن دی مړه څومره ګټیا پندې سړیا اوس تک څومره لوی دلی حرکتونه دي یعنی صرف شین زور کوي یو لک لګیا دی شین زور کوي د زنانه سره لاس ټچ کې عائشہ اکرام نومې ټیک ټاک پر چې اوس دا بیا خپل لایف سټایل دی خو اوس دا غینه لو باډي شیمینګ هم روان دی وکټم بلیمینګ پر خپل سي مظلوم پړکول د چا سره چې ظلم شوی چا سره چې ریپ شوی چا سره چې زیاتې شوی هغه پړکول یو طرف ته ما په ټویټر باندې کتل ځنې خلک او فیسبوک باندې بل خصوص ډیر زیات دا تفسیر کوي چې دا کوم دومره ښه شی او دا خو تک تور ده او دا خو اسی غوا ده او دا خو اسی میخ ده او دا خو اسی ګړه ده یار په ګاډ سیک وګات سک یعنی اوس تاسو په دې جسټیفای کوي کنه لکه چې په زید دي چې په جرم خبره وشي دغه په باډي باندې خبره کیږي نو ډیر زیات د افسوسناک واقع شوې ده او دا نه صرف په لاهور کې کیږي بلکې زموږ په کلو په بانډو کې په دې زنانو سره همیشه مونږه د بدسلوکي کیږي په کورونو کې مدنه کیږي په دې کوم خبرې کوو نو خلک بد ګڼي نو بهرحال زیاتې کوي مونږ په پرز دي چې څوک لږ ډېر په دې معاملې باندې پوي نه صرف د زنانو سره بلکې د ماشومانو سره د نارینو سره که د هغې سیکشولي اسالټ کیږي یا هغه هیرس کیږي یا تنګول کیږي یا جسمانی طور هغه ټچ کیږي هغه خراب د هغې سره بهیب کیږي نو د دې خلاف آواز جوتول زموږ شریکه ذمهواري ده او که مونږ آواز نه اوچتو نو دا دغسې ځنګل به وي دغسې د ځنګل معاشره به وي دغسې به حیوانیت وي دغسې به زناورتوب وي او دغه زناور به نور هم حوصله بیا مونږ ګورو چې کله دا خبره کوي که نه چې نه به راوتئ نو بس تا جواز هغه ظالم له هغه ریفس له هغه حرامي له هغه ګنده کس له هغه زناور له تا جواز ورکړو چې بس دا خو ګناه د هغې د هغه به نه راوتئ نو دی بل اوس بیا او بل څوک چې ګوري که نه هغه په نفسیات هم دا منفي اغېز پرېږدي چې او دا خو د دې ګناه ده نو لکه هغه د هغه یېره نه سماجي یېره سوشل پرېشر په هغه باندې مونږ نه وراچو په کار دا ده چې مونږ سوشل پرېشر پورې په مظلوم وراچو په کار ده چې دا سوشل پرېشر په ظالم باندې په کار ده چې دا سوشل پرېشر په هغه اسالټ کولو والې په هغه هرې سر باندې دا پرېشر ورواچول شي یعنی د هغه بایکاټ وشي هغه باندې لا انتان وشي هغه شرمنده شي په معاشره کې هغه عزت شي یو قسم په مؤذبه طریقه چې هغه ته بد ویلې شي د هغه خاندان ته بد ویلې شي د هغه په تربیت باندې ګوتې پورته شي په ځای د هغې که مونږ د هغه کس په تربیت او په هغه کس په رویه باندې د هغه کس په لباس باندې ګوتې اوچتو او د هغه کس په کړو باندې ګوتې اوچتو کوم چې مظلوم دی کوم ته چې د سپورټ ضرورت دی کوم ته چې جذباتي سپورټ ضرورت دی زما استاد اخلاص ضرورت دی مونږ په هغه باندې ګوتې اوچتو نو دا چکر په دغسې روان دي او خدای مکه دا زهر چې دا وخت وخت باندې سیوا کیږي لکه دا په کار د چې کمې دی د ایجوکیشن سره د جدید معاشرت سره او دومره خبرې سوشل میډیا باندې کیږي دغه خلک په کار ده چې کم شوې خو چونکی زمونږ د سوچ غ زاویه چې کم ده د ډیسکشن زاویه زمونږ ډایورټ کوو وکټم بلیمینګ کوو نو بس هغه بیا در چې پروت پول نه ثابتېږي او مونږ په زید دي چې ظالم وداړو ظالم وداغو مونږ مظلوم داغو نو بیا دغه سلسله نورم لا وګدیږي او پسې هغه په اصطلاح چې نورم دغه سی واقعات کیږي ډېر زیات د شرم خبره ده په سماج او که څوک دا وایي چې ښځه دې لپاره ګناهګاره ده نو په عرب مغرب خبره به نه کوم ما وړاندې دا خبره وکړه چې مغرب خبره به نه کوم د عرب ملکونو خبره لکه دغه یو ای هر قسم زنانه ګرځي هر قسم لباس کې ګرځي خو داسې واقعات نه کېږي زنا کېږي ګناه کېږي په خپل ځای د هغې نه ده بکه خو اوس هغه ذات ته پورې خبرې دي که نه د هغه خپل او بل لري چې حکومت له اوس لکه سختي په دې معاملو باندې پکار ده دا مسله ډېر زیاته په سنگینۍ او ډېر زیاته په تیزۍ سره مخکې روانه ده او زنانو ته یو درخواست ده چې بس دا ښه خبره ده چې اوس ځان سره بازار ته کله ځئ یا دغسې سیکټیویټي کوئ دفتر ته ځئ نو بیا ځان سره یو بلیډ یا وړوکی غوندې چاقو خامخه ساتئ ځکه په دې معاشره کې سړی د زناورو خوینو ته ډېر زیات نږدې شوي دي ورو ورو نږدې کیږي نو اوس د خویاندو میاندو د دې زنانو ذمهواري ده چې هغې د خپل ځان د ژغورلو دپاره د خپل عزت او د خپل وجود او د خپل شخصیت د تحفظ دپاره داسې اقدامات وکړي چې هغه په هغه وخت کې د هغې په کار راشي او آواز پورته کول په دغه وخت کې
مدد غوښتل دا ډیره زیات ضروری ده خو نسو یقین وکړئ بلیډ ساتئ او ورسره چاقوم ساتئ او بس دغه خلکو په کم خطرناک او نازک ځای ګزار کولی شي په حق کې کوئ اوس خبره دې بې عزتۍ ته رسولې ده خبره بې شرمۍ ته رسېدل ده خبره ډیره زیاته د حدونو نه اوښتې ده نو مهرباني وکړئ دغه کار کوئ او بس نور بس ووایو یار دا ډیره زیاته افسوسناکه رویه ده خدای دې مونږ ټول بس آیا او پردې راکړي او خدای دې د هر چا خویندې میاندې هغه په سترو پرده کې وساتي ګنې نور زیات حالات د دې نم نه خرابېدونکي دي ځکه چې زمونږ د سوچ او فکر چې کومه زاویه ده کم چې دا مسله مونږ اډریس کوو هغه غلطه ده که صحیح طریقې سره صحیح ډایرکشن سره مونږ د مسله اډریس کړو ان شاء الله په یو څو ورځو کې نه خو په میاشتو کې په کلونو کې به ډېر زر زر تبدیلي راشي خدای دې وکړي چې زمونږ په معاشره کې د ماشومانو د زنانو د بېوزلو د بېکسو خلکو ژوند او عزت محفوظ شي پوره مدان د وخت